اس قرآن مجید علمنا یا دا قرآن کریم درس و تعلیم نو دا گورا ډیر لوی عظیم منقبت دے مسلمان دا پارا، ډیر لوی فضیلت دے دا مسلمان دا پارا. ځکه نبی علیہ السلام د دې فضائل ته په احادیثو کې اشاره کړې ده. قرآن د الله یو عظیم کتاب دی. د قرآن مجید بیانونکي دا عظیم شخصیتونه دي، ډیر لوی شان والا خلق دي. ځکه چې د الله کتاب ان هذا القرآن يهدي، الله وی دا قرآن مجید تاسو ته لارښودنه کوي، هغې لار ته هی اقوم چې هغه نهایت برابره او سیده ده او الله ته رسېدلې ده. نیغې لار ته دعوت ورکوي قرآن. هغه نیغه لار د څه شي ده؟ هغه الله ته رسېدلې ده. هغه نیغه لار الله د خپل کتاب ته ویلې ده، وان هذا صراطي مستقیما فاتبعوه. اے انسانانو، قرآن مجید او د الله د دې کتاب تابعداري دا سیده لار ده او الله ته رسېدلې ده. فتبعوه، د دې تابعدار جوړ شي. الله ټول انسانیت ته امر کړی دی چې تاسو د الله د کتاب تابعدار شي. ولې؟ ځکه چې دا سیده لار ده، په دې کې کوږوالی نشته. دا سیده لار ده او په دې کې خطایی نشته. دا بهترینه لار ده، الله وایي، او د کې خطایی نشته.